د لاس او رنبي خواري. په افغانستان کې اوس هم کرنه په دودیز ډول ترسره کیږي. بزګران سره له دې چې عصري وسایلو ته لاسرسی نه لري، مګر د بیلچو او خولو تویولو پر مټ هڅه کوي ښه فصلونه ترلاسه کړي، خو کړې خوارۍ ته مناسب بازار نشته. د هېواد په ختیځ لغمان کې بزګران شکایت کوي چې هر کال د مناسبو بازارونو د نشتون له ستونزې سره مخ وي. ښه خواري کوو، ښه زحمت باسو، ولې چې بازار ته یې عرضه کړو بیا هغه پیسې موږ ته نه کوي. دا کوچنیان له خپل پلار سره د مرستې خواري کوي. پلار یې وایي د سر او کال خواري هغه تمه نه پوره کوي چې له کروندو څخه یې لري. چې د موږ د افغانستان د خلکو انډیواله ګوله چې دا هر څه خواري کوو بیا داسې وخت راشي په موږ په فصل باندې نرخ ولویږي او هغه تمه او هغه هیلې چې د موږ یي هغه په هغې رقم ته سره نه رسیږي. د موږ تجارتونه او د موږ کاروبار انډیواله ګوله خارج خواته بیا د موږ فصلونه نه ځي، نورو ملکو خواته نه ځي، ټول په همدې ځای کې ذخیره یي، همدلته ډېره یي. کاریګر په دې سندرو خپله ستړیا هېروي. بزګران وایي که دولت د حاصلاتو ساتلو لپاره څړځایونه جوړ کړي، د ګاونډیو هېوادونو سبزیو ته به اړتیا پیدا نه شي. د افغانستان په بازارونو کې د ګاونډیو هېوادونو سبزیجات د افغاني هغو په پرتله 2 او 3 چنده قیمته پلورل کیږي، مګر کله چې وطني فصلونه ورسیږي قیمتونه سم له واره لویږي. که ګندنې دي د منګه، که رومیان دي د منګه، د خبره اوس هغه د ښه مصرفونه پې باندې کوو چې کله د حاصل شي یا به 40 روپۍ یا به 50 روپۍ په دغه رقم باندې به وي او هېڅ د خبره داسې پیسه نه کوي د موږ حاصل. د بل ملک نه راځي، د ایران نه راځي، د پاکستان نه راځي، هغه پیسې کوي 300 400 500 باندې کیږي او د موږ په ملک کې د خبره چې د خپل کارو د خپل زحمت په باندې باسو 1 روپۍ هم سمه نه کوي. د حاصلاتو ساتلو لپاره د سړو خونو او مناسب بازار نشتون او له ګاونډیو هېوادونو څخه د وارداتو ډیروالی هغه څه دي چې د وطني محصولاتو بازار یې خراب کړی. زراعت د هېوادونو د اقتصاد سټه بلل کیږي. په افغانستان کې نږدې 95% وګړي په کرنه او مالدارۍ بوخت دي، خو که دودیزه بڼه یا عصري او حاصلاتو ته مناسب بازارونه پیدا شي، د هېواد ډېرې اقتصادي ستونزې به مو په کور دننه حل شي. اجمل صدیقي، سیمه نیوز، لغمان.